أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دجاج رمجيني وانج صدرا PTM كور كميتي منبار لا بارم أخوان بدي مجلس كناس سدید جیلر ایلاسو دی پا
بلیه پوسلو جدا پچیل داسرای نر آگرزی آخر داسر دا خان خان بابا مشاهدت پرساوی دنیا سباتی سکم پشتانه مشاهدت رسیدنی دی و چون شیزان تا داکیتا بلو نبرایند کمو سردار عارف وزیر سکم دا غیرت شوی تیر کی و دتا خور را فرین وایی امتا پا مبارزا بانی سندا دا پای بوری دا خیر بوری و دی ظالم دا سار نکیچید او دیلا خودی سکم وقتی پایار کاتیا دی دی با بخبال خوشا جیل و روانو دا پای بود برده با این دادن دو سویش دل سوک سرکاری خلق رالو زتابیایم دی با خبر سنوشنی پایار شوید دی بخبال وردی اجزانو دا ٹول چمن والا شاریان تا پرین وائی سپردائی موقع بانی صدیر آوزی احتجاج رکاڑی لکس مروا جنوبی پشتونخوا کی شاہ و خواب شین پٹا او جہارت سنجاوی شاہ و خواب علاقو کی لاغر کم احتجاجو نبو سلو چمن شارم لاغر کم پا ار وقت کی صدیر دازوانان راوتلی دی احتجاج رکاڑ کری دی اجزانو پروش کال مر را د چمن دا مبارز ملګری ملا باره ماخون دا یه خبره کوله چې پاکستان کې زموږ پښتانه زیریږي ظلم سره کیږي د منظور پښتون ملا تړلې ده او پرین ورته وایي دې ظالم ریاست دی راپورته کوي درې میاشتې دی په جیل کې پروتلو نو زه دې ته حیران یمه چې دا تریتر علم دی پاکستان وایس مر تریتر علم کی و سیاست سیاسی مبارزات مر رخم اللہ کرکری دی ار سڑی دا آس لری سدی پو پاکستان کی پاک سیاست بکی و منظور پشتون سکم بنیا دیشی دی آگا خود جمہوری سیاست دی نو مد جمہوری سیاست خدا و توائی سمور راوزو خبر لاکو خبر اوکو دا مر ملائی کوټ ته کوي برداشت سربیره نور دا ملګري راووتلو په تېر روژه کې احتجاج مو وکړي د هغه سبا دا درې میاشتې بجې کې اچولي وو نو د هغه رقم نور ملګري نیولي دي په سوو په زرو ملګري نیول شوي دي نو خپل تقریر په داخلي شعر باندې ختم کومه په بنګال کې خو تا جوړي هدیرې کې په بنګال کې خو تا جوړي هدیرې کې نن دی بیا منګول زمر په یونس ری کې د پنجاب ایجنټ دا دی اخر وار دی اوس پښتون ولس له لږی مات فکر دی ډیر مننه دا وای چې اول خان چې تاسو ته خپل وینا واره ول اوس د بلې وینا د پاره د عوامي نېشنل پارټي تاسیس ثقافت سکیټری او د پی ټی ایم سرتیری مبارز فدا محمد کبایل ته خاص کوم چې د راس و تاسو خپل مختصره وینا واوري فدا محمد کبایل